سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي جوړ او روغ یاست. ګران دوستانو، نن نوې ویډیو کې د حسابي اړوند معلومات ورکوم. ګران دوستانو، که چېرې تاسو حسابي اپلیکیشن نوی جوړ کړئ، ماته میسج یا کمنټ وکړئ. په دغه بغل کې تاسو شمیره وینئ چې تاسو په دغه واټساپ شمیره باندې ماته میسج پرېږدئ، زه به تاسو ته ټول مکمله طریقه ښیم. ملګرو، دا ډېر ښکلی اپلیکیشن، تاسو یې جوړ کړئ او خپل عاید لاسته راوړئ. ملګرو، تاسو دلته لسئ، زه به خپل دغه تاسو ته وښیم. ملګرو، دا دی ملګرو، تاسو دلته لسئ. دلته 3015 افغانۍ اشاره نشپته پوینټ پکښې کېدی، تاسو لرې 3015 افغانۍ. نو هر ملګری چې غواړي حسابي اپلیکیشن جوړ کړي، ماته چې په دغه بغل کې کومه شمیره چې تاسو وینئ، په دغه شمیره باندې ماته میسج وکړئ چې زه تاسو ته ټوله مکمله طریقه وښایم. ګور، تاسو په دې کې په ډېرې اسانۍ سره پیسې لاسته راوړلی شئ. دلته ملګرو، تاسو لرې 3015 افغانۍ. نو زه به تاسو طریقه وښایم چې څنګه تاسو داسې خپلې موبایل شمیرې ته پیسې څنګه لېږلی شئ. زه به تاسو ته وښایم، تاسو به راشئ پر دغه بای ارتمنت باندې کلیک وکړئ. کلیک تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو ته پیسو اندازه ورکړي. ملګرو، زه اوس ورکوم مثال د خبرې سره 50 افغانۍ. ته ما ولیکل 50 افغانۍ مې ورکړه. ملګرو، اوس دلته تاسو شمار یو پر دا نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله چې پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ، دلته تاسو یو موبایل شمیره ورکړئ. زه به تاسو د خپل موبایل سره دلته دغه شمیره ورکړم. دا شمیره ما ورکړه. ملګرو، دا MTN شمیره دلته تاسو دلته سي دغه MTN لوګو راوړله. دا شمیره چې کله تاسو ورکړئ، پر نیکسټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا به تاسو دغه خپل حساب جمع شي. ته تاسو پین کوډ دی لرې، هغه به ورکړئ. ملګرو، ملګری چې غواړي حسابي اپلیکیشن جوړ کړي، ماته چې په دغه بغل کې چې کومه واټساپ شمیره وینئ، پر دغه ماته میسج وکړئ او زه به دې ته ټوله مکمله طریقه وښیم چې په ډېرې اسانۍ سره تاسو کولی شئ حسابي اپلیکیشن کې پیسې وګټئ. نو ملګرو، اوس به تاسو ته میسج راست. دا دې ملګرو، اوس مو ولېږله هغه خپل موبایل شمیرې ته مو ولېږلې. نو اوس به موږ ته یو میسج راسي، هغه میسج چې کې به موږ ته خپل حساب موږ بیا دلته زما په اکاونټ کې 1040 افغانۍ وي په بیسیم. ما په موبایل شمیرې کې دا دې ملګرو وینې 50 افغانۍ جمع شي. دلته تاسو دلته سي وینې ملګرو 50 افغانۍ پرام برودادو. ملګرو، تاسو دلته لسئ په ډېرې اسانۍ سره چې موږ ته دا جمع شي. ملګرو، زه به اوس تاسو ما په MTN شمیرې کې مخکې 1040 افغانۍ وي. زه به اوس تاسو وښیم ستوري. ملګرو، تاسو دلته لسئ 50 افغانۍ بای حساب پی. دا دې ملګرو، دلته تاسو دلته لسئ. زه به اوس خپل حساب وګورم. مخکې ما دا 1040 افغانۍ وي. اوس دا دې ملګرو، تاسو دلته لسئ. مسیجان راغله. زه به اوس وګورم چې څو ما په موبایل شمیرې ته اوس څو جمع شوي دي. نو زه به خپل حساب اوس وګورم. بیا به تاسو خپله وګورم. ما په MTN سیم کارت کې مخکې 1040 افغانۍ جمع وي. نو اوس به وګورو چې څو پکښې پاتې دي. دا دې ملګرو، تاسو دلته لسئ. 1090 افغانۍ سوي دي. ملګرو، 0.5 پوینټ مخکې ما په شمیره کې 1040 افغانۍ وي. مسیجام یم تاسو ته وښیم چې کوم مسیجام موږ ته راغله. زه به تاسو ته راولم. نو دا دې ملګرو، ته تاسو دلته لسئ. یور اکاونټ هاز بین ټاپ اټ د 50 افغانۍ پرام لورو اډمین سین. د دې د خواست تاسو ته 1050 افغانۍ ولېږل شولې. په دغه 9:53 دلته تاسو دلته لسئ. اوس 9:54 دي. نیوه دې کال مخکې ماته دا راغلې په 2022 اتمې د جنوري پر اتمه تاریخ. او دغه دی دلته دا به دوه میسج هم درته راسي. ولېږل یور موبایل هاز بین سکسسفلي ټاپ اټ فور 50 افغانۍ بای حساب پی. دا دې ملګرو، تاسو دلته د حساب پی د لارې ماته لېږل شوي دي. نو که هر ملګری غواړي چې اکاونټ جوړ کړي او زه به ټوله طریقه مکمله ورته وښیم. زما موبایل شمیره به دلته تاسو دلته لسئ. دغه موبایل شمیره ده ملګرو، دغه موبایل شمیره باندې تاسو بیا ماته میسج وکړئ. زه بیا تاسو هغه مکمله طریقه وښیم. دا ملګرو 0 5 7 9 ملګرو، دا MTN شمیره ماته واټساپ کې میسج وکړئ. زه به تاسو ته ټوله مکمله طریقه وښایم. ملګرو، ډېر ښکلی اپلیکیشن دی او په ډېرې اسانۍ سره تاسو کولی شئ پیسې لاسته راوړئ. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې. زما چینل سره سبسکرایب او په څنګ کې د بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. ځکه زه نور ښکلي ویډیوګانې چینل ته اپلوډ کوم.